سلامونه دوستانو، هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله به همدلله همدارنګه تاسو ګورئ زما د یوټیوب چینل ټیکنالوژي زده کړه. په دې ویډیو کې تاسو ته ما د انټرو جوړولو ډېر خوندور اپلیکیشن راوړی ده چې په دې کې تاسو 2D 3D انټرو جوړولی شئ. فل صفحه ایچ ډي دوستانو، بغیر له واټرمارک څخه. نو دوستانو دا یو ډېر خوندور اپلیکیشن ده. په دې کې تاسو هر ډول د ټیکنالوژي یعنې د تخنیکي ویډیوګانو لپاره یا هم د بل شي لپاره تاسو ښکلې ښکلې انټروګانې پکې جوړولی شئ. نو تاسو دغه ویډیو تر اخره سره وګورئ، ویډیو مه سکپ کوئ. از د ویډیو شروع کوو. تر ویډیو دمخه مو که زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل درسره ضرور سبسکرایب کړئ. ورسره په خوا کې د بیل آیکن باندې ضرور کلیک وکړئ. بیا پاس په آل باندې کلیک وکړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې ژر ورسیږي. راځئ چې ویډیو شروع کوو. دوستانو دغه یو اپلیکیشن ده چې د انټرو ویډیو په نوم باندې ده. دغه تاسو له پلی سټور څخه راډاونلوډ کولی شئ، له ګوګل څخه هم راډاونلوډ کولی شئ، له پلی سټور څخه هم. پلی سټور ته به راسئ او په سرچ کې به ورته ولیکئ انټرو ویډیو چې کله ورته ولیکئ دوستانو، لومړی اپلیکیشن تاسو ته راځي، دغه به تاسو راډاونلوډ کړئ. ډېر زبردست اپلیکیشن ده او زه هم خپل چینل لپاره په دې باندې انټروګانې جوړوم. نو راځئ دوستانو، اوس دغه به تاسو اوپن کړئ. دغه اوپن کوو. نو دغه ما اوپن کړ. کله چې دغه دوستانو تاسو اوپن کړئ، په دې کې دوه دانې فری وي. لومړی دغه دوه دانې فری وي او دا نور چې دي کنه دا به تاسو دا نور چې دي کنه دغه تاسو راډاونلوډ کولی شئ. لکه اوس مثال دلته زه غواړم چې یوه دانه راډاونلوډ کړم. دغه شانتې دي. دې کې دوستانو اوس تاسو ته یوه انټرو ښیم چې دا ګوره ده. دلته یې ګوره چې کله دې باندې کلیک وکړئ تاسو دلته ډاونلوډ اپشن درکوي. دلته لیکلي دي ډاونلوډ او دې کې ډېرې ما ډاونلوډ کړي دي. کله چې تاسو دې ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ، دغه ډاونلوډ لیکه سر ته رسیږي، بیا دا ډاونلوډ کېږي. ښه، نو کله چې دا ډاونلوډ شو که نه، دلته اوس ګوره ما دلته ډېر ډاونلوډ کړي دي. دلته نیو ته چې راسئ که نه دلته نوې انټرو دي او 3D دي 2D دي. په دې کې د تخنیک ویډیو انټرو تاسو جوړولی شئ، یا د سندرو لپاره چینل لپاره یا هم د بل شي لپاره ډېر ښایسته ښایسته انټروګانې پکې جوړولی شئ. دغه شان تاسو هم جوړولی شئ. دغه او په دې سره بل تاسو ته زه ښیم دغه ده د موبایل معلومات که تاسو چینل لرئ یا هم پیج لرئ، په دې سره جوړولی شئ. او دغه هم که تاسو ډېر ویډیوګانو کې لیدلي دغه هم تاسو جوړولی شئ. که تاسو زما په چینل ویډیوګانې نورې لیدلې وي، دغه به هم زما په ویډیوګانو کې تاسو دغه لیدلی وي. او دا کاپي رایټ هم نه دي دوستانو، دغه ټولې فري دي دوستانو. او په دې کې ډېر ښایسته ښایسته انټروګانې دي چې تاسو په دې کې ډېر ښایسته ښایسته انټروګانې جوړولی شئ. تاسو څخه یو تصویر غواړي او خپل نوم درڅخه غواړي. او دغه د ډاونلوډ کولو طریقه مې تاسو ته وښودله چې تاسو کله چې په کوم یو راډاونلوډ کوئ که نه، په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته ډاونلوډ اپشن باندې کلیک وکړئ. دا لیکه سر ته رسېږي دوستانو. دغه لیکه چې سر ته ورسېږي نو دغه به ډاونلوډ شي. نو تاسو بیا چې کله چې په هغه باندې کلیک وکړئ که نه، دغه کومه چې ډاونلوډ شي، دلته تاسو ته یوز راځي. یوز باندې به کلیک وکړئ. یوز باندې به دوستانو کلیک وکړئ. زه اوس په یوز باندې کلیک کوم. دلته دوستانو تاسو ته سپیډ ښیي. لومړی سپیډ تاسو ته ښیي چې دغه تاسو کوم ډول سپیډ غواړئ، نورمال حالت یې غواړئ که سپیډ زیات غواړئ، یعنې ویډیو سپیډ لري که نه. نو دا چې کله تاسو دغه ما ورته نورمال حالت ته کړ. نو په دې کې دوستانو تاسو څخه یو تصویر غواړي، یو هم نوم درڅخه غواړي. نو دغه هېڅ کوم هغه هم نه لري دوستانو واټرمارک. که تاسو لیدلي وي ډېرې انټروګانې واټرمارک لري. کله چې تاسو ویډیو هغه کوي سیو یې کړئ، نو تاسو ته په ویډیو باندې واټرمارک راځي. بیا چې کله تاسو واټرمارک لرې کوئ، هغه بیا پیسو باندې لرې کېږي. نو دلته اوس تاسو د دې ویډیو سره تیار ساوند هم وي، یعنې غږ هم تیار ورسره سوي وي دوستانو. او په دې کې تاسو څنګه تصویر زیاتولی شئ. لومړی چې دا کنه لاندې یو ایډ میوزیک ده. که تاسو غواړئ چې کوم ډول هر ډول میوزیک تاسو سره وي، هغه ورته په دې کې زیاتولی شئ. په دوهم اپشن چې دی کنه ایډیټ په سیټینګ باندې، دې باندې به کلیک وکړئ. دلته تاسو ته راځي لومړی
د جمع نشان دا دی ایډیټ د تصویر غواړي په دې باندې به کلیک وکړئ دلته زه اوس یو تصویر ورته راخلم د چینل لپاره د چینل تصویر زه راخلم زه دلته چینل تصویر راخلم دا تصویر ما دوستانو راواخیست کله چې دا تصویر تاسو راواخلئ بیا به تاسو په ټیک مار باندې به کلیک وکړئ لاندې په ټیکسټ خانه کې ټیکسټ از هایر باندې به کلیک وکړئ دلته زه اوس تاسو هغه نوم ورته ولیکئ کوم نوم باندې تاسو غواړئ انټرو جوړه کړئ ما دا نوم ورته ولیکه او دلته دوستانو په دې ځای کې تاسو ښکاري په دې اپشن باندې چې کله کلیک وکړئ دلته تاسو د تصویر ډیزاین انتخاب کولی شئ څه رقم ته ډیزاین کې باید ستاسو تصویر راسي هغلته دلته زه دغه دایره شکل کې غواړم چې دغه تصویر راسي لاندې یو بل اپشن دی که نه ټیکسټ هر باندې به کلیک وکړئ دلته اوس ورته لیکم چې پښتو یوټیوب چینل دا مې چې کله ولیکو په اپلای باندې به زه کلیک وکړم کله چې تاسو په اپلای باندې کلیک وکړئ نو تاسو انټرو جوړیږي اوس دغه دوستانو دغه دلته به تاسو تصویر هم راسي او ستاسو نوم به هم هلته راسي او په دې کې تاسو دوستانو فل ایچ ډي هغه تاسو ته ښکاري چې زمونږه انټرو جوړه شوه په دې کې دوستانو هر ډول انټرو تاسو جوړولی شئ ډېر ښایسته دي خو ځکه زه تاسو ته ویډیو نه اوږدوم چې ځکه بیا ویډیو غټېږي دوستانو او کله چې دا غواړئ تاسو هغه یې کړئ سیو یې کړئ که نه په خپل موبایل کې لاندې به تاسو په ایکسپورټ باندې به کلیک وکړئ دلته تاسو ته راځي دغه چې ده که نه ایچ ډي حالت کې ده او فل ایچ ډي حالت نه لري او تاسو دلته اوس په ایچ ډي باندې چې کله کلیک وکړئ تاسو دغه بیا کولی شئ سیو کولی شئ خپله ګالري کې کله چې تاسو نیټ خلاص وي که نه ایچ ډي هغه ثبت کولی شئ خپل موبایل په حافظه کې او که نیټ مو فعال نه وي یعنې خلاص نه وي تاسو بیا په نورمال حالت کې بیا ډي دغه ایکسپورټ کولی شئ دلته زه په ایچ ډي مې انتخاب کړه او په ایکسپورټ باندې زه کلیک کوم په ایکسپورټ باندې کله چې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو ته به اوس ستاسو ویډیو به دا سیو شي دلته به دوستان تاسو ته یو اپشن راشي د شیر اپشن د یو دانه دی هم سیو اپشن د سیو باندې به کلیک کړئ ستاسو ویډیو به په هغه کې سیو شي په ګالري کې او دلته تاسو ته دې سر ته چې راغلی که نه مای سیوډ باندې به کلیک وکړئ دلته چې تاسو کومې ویډیو جوړې کړې وي که نه هغه ستاسو راړوي ستاسو کومه انټرو جوړې کړې وي په دې کې دوستان ډېر ښکلې انټروګانې دي او هر ډول انټرو چې تاسو وغواړئ که نه تاسو پکې ډېر په اسانۍ سره جوړولی شئ کوښښ وکړئ تاسو ښایسته انټروګان هم پکې جوړولی شئ تاسو څخه یو تصویر غواړي نوم در څخه غواړي نور تیار یې جوړ دي مکمل یې جوړېږي نو دوستانو نو دغه هم د انټرو جوړولو ویډیو وه هیله لرم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي ویډیو در سره ضرور لایک کړئ له ملګرو سره هم شیر کړئ تر بلې ویډیو پورې په لاس پاره ما ښې چارې ښه وختونه الله مو مل شه